أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. سورة حشر آخری رکو دا. مخی آیاتونو کی د منافقانو تذکرہ وا. یهودیانو ته وی که تاسو ویسته کېدی موږ به درسره وځو، که ستاسو سره جنګ کولی کېده نو موږ به ستاسو امداد کوو. الله وی دروغ وی. د منافقانو حال په دې طریقې باندې ذکر کو چې منافقان د الله نه دومره نه یریږي څومره چې ستاسو د خلکو نه یریږي. دی جنگونه چې کوي نو مخامخ نشي راتلی، د دې ډېر خلک به لیکن هغه جماعت نه دی، ډله نه ده، زړونه ټول تس نس دي. د دې مثال د شیطان سره ذکر کو. شیطان لګیای انسان په مخالفت د الله او د الله د رسول کې تیزی تر دې پورې چې داسې حد ته ورسی چې دی بیا واپس کېدو نه وي. نو شیطان ته جدا شي وی ته پوه شه او ستا کار، زه د الله نه یریږم. دغسې دا منافقان هم دي. سړی به آخري حد ته ورسی بیا به ترې واپس شي وی اخواته زه ستا سره ملګرتیا نشم کولی. الله رب العزت د دغې دواړو باره کې وی چې د دې انجام جهنم دی، اور دی، همیشه به په هغې کیږي. د آیتونو کې ترغیب دی مؤمنانو ته، یو د تقوا او بل د نیک عمل. تقوا پکار ده د عمل سره، عمل پکار دی د تقوا سره. الله هیر نه کوي، د الله توحید هیر نه کوي. که الله یو هیر کو نو ځان به درنه پخپله هیر شي. الله به ستاسو نه ستاسو ځانونه هیر کی. نو چا چې دغسې کړلي نو دا فاسقان دي. بیا تقابل ذکر کوي، یو طرف ته جهنمیان دي نو بل طرف ته جنتیان دي. دواړه برابر دي؟ وینا جنتیان خو کامیاب دي، ناغه نور ناکام دي. د قرآن کریم تذکره کوي، عظمت د قرآن کریم ذکر کوي چې دا ډېر غټ کتاب دی، ډېر عظمت والا کتاب دی. کچری دا په یو غره باندې نازل شوی وی نو دا غر به ښکته کړی وی، غر به مات کړی وی، ټوټې ټوټې کړی وی. د الله د یرې نه په هغه باندې به داسې اثر شوی و. انسان باندې نازل شوی دی نو انسان خو کلک دی، انسان باندې څه ونه شو. ورپسې مسله د توحید صفات د الله رب العزت ذکر کوي او دا 3 آیاتونه دي. د دې ډېر فضیلتونه ذکر کړی شوي دي.
وی کله چې یو سړی اعوذ بالله السمیع العلیم من الشیطان الرجیم درې پیری وی او دا آیاتونه درې دا وی که سحر وی نو ماښام پورې که ماښام وی نو سحر پورې او یا زره ملائک الله رب العزت دې سړي د پاره مقرر کی د د پاره د رحمت دعاګانې کوي که په دغه ورځ یا شپه کې د مړ شو نو مرګ به ورته د شهادتي ټول پکې د الله صفتونه دي مسله د توحید دا نو د هغې آخري انجام یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد اے مومنانو د الله نه ویریږئ ولتنظر نفس ما قدمت لغد او پکار دی چې او دی ګوري هر یو نفس ما قدمت لغد آغا ستا چې لیږلي دي د خپل ځان نه مخکې سبا دپاره سبا دپاره دې څه لیږلي نننۍ ورځ ته وګوره سبانۍ ته وګوره نننۍ ته وګوره پرونۍ ته وګوره که نننۍ ورځ د پرونۍ نه ستا ښه نه وه نو ته خو هلاکت طرف ته روانې ته خو نقصان طرف ته روانې دکانداران تجارت پیشه خلق اغم دغه ګوري پرون میں 10 روپۍ ګټه کړوه نو نن مې 11 کړه نو دا به په ترقۍ روانې ما کار په ترقۍ روان دی لیکن پرون میں 10 کړوه نن 9 شوه نو دا خو په نقصان روان شو دا چې داسې رواني یو ورځ 10 وې نو بیا په سباله 9 شوې نو بیا 8 شوې نو دا سړی په شا روان شو نو دا د دنیا کاروبار کې سړی ګوري چې دنیا کې ګورې نو آخرت د پاره مو ګورا آخرت د پاره دې څه کړلي سبا د پاره سبا قیامت ورځ ده د دنیا سبا نه یادوي دلته کې زمون خلک وایي فیوچر دی مستقبل له نو هغه کم یو دی زما استا فیوچر هغه د قیامت ورځ ده سبانۍ ورځ رستنی دور راتلون کی زمانہ هغه د قیامت ته چې هغه د جنت شي نو کامیابی ده او که د جهنم شو جو فیوچر تباہ ده دلته کې خودي وي تعلیمونه وکړو ډیګریانې حاصل کړې جو د فیوچر بخی ډېر ډیګریانې حاصل کړې لیکن سباله چې ډیګری میلاو شو په سباله مړ شو اخواته څه کړلی دغه ډیګریانې خو په کار نه راځي په کار چې راځي ایمان راځي عمل صالح راځي نو الله رب العزت وی یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله اے مومنانو د الله نه ویریږئ یره د الله نه په کار د بل چانه نه کته د خلکو نه یریږي مور او پلار نه یریږي زامنو نه یریږي قام قبیله نه یریږي خلق سوی زمون خلق وی نه دا خلق بسوی خلق بوی خلق ببدی ردی وی خلق بوی چې ګورا پلار یا سی ورغړاو دا خلق بسوی چې په واده کې سو نکړو په غم کې سو نکړو نه خلق بلګیای هر څه چې وی با ستا یرا هغه بد الله نه مخلوق هر څه چې وی با د مخلوق مرضی بنه کې مرضی چې کې نو هغه بد الله کې د الله رضا د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداري دا چې نو کامیابی ده نو ولتنظر نفس ما قدمت لغد پکار دی چې ودی ګوري هر یو نفس چې سه لګل سبا د پاره واتقوا الله نو تقوا اختیار کوي یریږي د الله نه د الله نه یری اختیار کوي مخکې وای اتقوا الله ورپسې بیا وای واتقوا الله
او دغه تقوا اصل شی دی. کله کله د دې تذکره کیږي که یو سړی دی د هغه سره د خوراک د پاره نوړی نشتی او د اغوستو د پاره جامه نشتی، د اوسېدو د پاره ځای نشتی، لیکن ایمان وسره دی نو کامیاب دی. او که ایمان وسره نشتی او د هر څه وسره شتی، قارون په شان دی مال وسره دی نو څه پکې آخر پاتې کیږي به جامې ډېرې شي نو څه به پکې مکانونه زیات شي نو څه پکې سبا چې ته ژوند ستا سبانۍ شپه ده نو هغه په قبر کې ده، نو قبر لزان له تیارې پکار دی. نو واتقوا الله د الله نه ویریږئ ان الله خبیر بما تعملون، یقینا الله خبردار دی پاس چې تاسو یې کوئ. ولا تکونوا کالذین نسوا الله فانساهم انفسهم، او مه کېږئ د هغه خلکو په شانتې نسوا الله چې الله یې هیر کو، الله یې هیر کړلی، توحید یې هیر کړلی، د الله یووالی یې هیر کړلی، نو فانساهم انفسهم، نو چې الله یې هیر کو نو فانساهم انفسهم، نو الله هیر کړه د دې نه نفسونه د دې د دې نفسونه د دې نه هیر شو. وس دی کله ځان باندې یو شان شوړوي کله بل شان شوړوي، زه په څه باندې ښایسته ښکاره کېږم، زه په څه باندې ښه کېږم. او نو الله یې هیر کړلی، د الله دین یې هیر کړلی، توحید یې هیر کړلی، د الله رسول یې هیر کړلی. نو خو د ده نه خپل ځان ته میر شي، نو کله یو شان ځان جوړوي او کله بل شان جوړوي، او په دغې څیزونو کې کامیابي نشتی. کامیابي چې ده نو هغه د الله په رنګ ده، د الله په رنګ کې چې رنګ شوې نو کامیابي. صبغة الله ومن احسن من الله صبغه، د الله د دین رنګ هغه په ځان باندې چړاو کا نو کامیاب به. نو فانساهم انفسهم، نو الله هیر کړه د دین نفسونه د دې، اولئک هم الفاسقون، نو دا کسان دي فاسقان چې الله یې هیر کړل، نو الله د دین د دې ځانونه هم هیر کړه. نو دی کله د سپي په خدمت کې لګیا دي او کله د بل په خدمت کې لګیا دي، د انسانیت تی وتل انسانیت تی وته. اولئک هم الفاسقون لا یستوی اصحاب النار و اصحاب الجنہ، نشی برابر کې دے جنتیان او جہنمیان. جہنمیان دی یو طرف تا بل طرف تا جنتیان دی، دواړه برابر دی. لا یستوی اللہ وی نشی برابر کې دے. اصحاب الجنت هم الفائزون، جنتیان چی دا دی کامیاب. لو انزلنا هذا القرآن على جبل، دا قرآن کریم عصمت ذکر کئی، کچره نازل کړوې منګه دا قرآن په یو ځل باندې په یو پیر باندې اعلی جبل په یو غر باندې. سخت مخلوقاتو کې سخت شی غر که سر ولا را پرېږدي جو سر به ټوټې شي او غر ته وسونه شي، لیکن که قرآن کریم په هغه نازل شوی وي نو لرایته خاشعا، نو خامخالد لبو تا دے غر لرا خاشعان خطا کی دن کے متصدعان ماتی دن کے ٹوٹے ٹوٹے کی دن کے من خشیت اللہ، دا اللہ دا یرینا، دا اللہ دا یرینا باغ غر ٹوٹے ٹوٹے شیوے. وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ، او دا مثال ندی چی بیانوی منگا دا پار دا خلق لعلهم یتفکرون، دا پار دے چی دا خلق دا فکر نکار واخری. اللہ وی دا مثال نبیانو مکیم تیرشیو. وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا وَمَا يَعْلَمُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ، عالمان پہ پوئیگی چی سو قرآن و سنت بانے پوئیگی، سوک دا اللہ پا توحید بانے پوئیگی ناغا پہ پوئیگی، مثال بانے آغا پوئیگی. اللہ ادامی مثال بیان کر لے ازان اللہ سوچو کا. دا قرآن کریم لویوال عظمت، دا قرآن کریم یو غٹ شان ذکر کئی. نو تلک الامثال نضربها للناس لعلهم يتفکرون، دا پار دے چی دا خلق پدے کے سوچو کے اور پکرو کے قرآن کی آیاتونو کے مثالونو کے. هو اللہ الذی لا الہ الا ہو، اللہ اغذات تے،
هو الله الذي الله اغذات لا اله الا هو چې نشته لایق دی با سوا دا غنه بل نشتی دق یک یو دی عالم الغیب والشهاده اغا الله په دې په غیب باندې او په ښکار باندې هو الرحمن الرحیم اغا ذات رحم کوونکی دی عام مهربانی والده او خاص مهربانی والده دغه مسله د توحید وا نو علماء لیکلی چې دا به هر وخت کې بدا ځان ته یادې سحر ماخام وای نو سحر هم ځان ته یادوا ماخام هم یادوا هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده اغا الله دې اغا الله دې اغا ذات نشته لایق دی با سوا دا غنه بل عالم الغیب والشهاده په دې په غیب باندې په ښکار باندې او ذات رحمان او رحیم دی هو الله الذي لا اله الا هو الله او ذات دې نشته لایق دی با سوا دا غنه بل الملک الله بادشاہ دی الملک یو مالکی یو ملکی نو کل راضی مالک دے اختیارمند دے واقدار دے الملک بادشاہ دے نو بادشاہ اللہ دے نو واقدار و اختیارمند اللہ دے القدوس پاک دے دا ہر عیبنا اس قسم عیب پا اللہ کی نشتی القدوس پاک دے دا ہر عیبنا السلام سلامتیا ورکون کے دے المؤمن امن ورکون کے دے نو سلامتیا ورکی نو چال ورکی چې څوک اسلام قبول کی نو سوت وی مسلم وتوی مسلم دے نو داغه د پاره سلام دے نو السلام سلامتیا ورکون کې دے زید سلامتیا بیا سوی آغا زید جنت تے او چې کله سره ور ننوزی نو التموی سلام قولا من رب الرحیم سلام لکا من اصحاب الیمین نو سلام بی ہر طرف نا سلام اللہ سلامتیا ورکون کے دے نو آغازے کیم دے نو دلتا دنیا کیم دے نو دنیا کی اللہ دا سلامتیا دین را لے گل لے نو آغا سلامتیا دین آغا اختیار والغواری نو سڑے بپا سلامتیا کی راشی المؤمن امن ورکون کے دے اللہ امن غواری دا اللہ نغوارا دیر گیا دی نور تاوازو نکی منگلا امن راکا ننا امن ورکون کے اللہ دے دا اللہ نغوارا اللہ درکی نوال دکی ددی چکلا نظر اوچتیگی جو غیر اللہ تا اوچتیگی نو کلا با یو تاواز کی منگلا امن راکا بل تبوی منگلا امن راکا او ناغا اللہ تولی نوے اللہ دی ناراضا کرلے زکا بیامنی دا امن با علی چی اللہ دی رضا کو المؤمن المحیمن اللہ نگہبان دے اللہ حفاظت کون کے دے حفاظت چی غوارے اللہ نغوارا اللہ با حفاظت در کئی سمرا حفاظتو نے ورکر لی ناغی واقع چی گورے نو واقع دشمار نا بہر دی گورے دا ابونے حفاظت ورکر لے دا مہی دا خیٹنا حفاظتی ورکر لے دریاب بانے خلق پوری استلی ٹول خلق پا دریاب کی غرق شیری او کم چے اللہ والا حفاظت ورکاو حفاظتی والا ورکو چالے پا کشتے کی ورکر لے چالے دغسی ورکر لی مختلف ذہنوں کے حفاظت اللہ ورکر لے نو المحیمن حفاظت ورکون کے دے نیک حبان اللہ دے العزیز غالب دے اللہ غالب دے الجبار زورور دے المتکبر لوئی والا دے نو غالب دے زورور دے نو دے بلتا آواز کئی ننا چکلا دا اللہ خواہ دی اونی وا اللہ طرف تراغ لیں نو اللہ زورور دے نو تا تا بسوک بیاسا نشوے لے لیکن چے توز دا غریب دا کمزور خواہونی سے نو بیا بخامخا وحل بخورینو العزیز
الجبار زور ورده پارچا بانی، المتکبر لو شان والده، عظمت والده، اغا ذات اغا رب دے سبحان اللہ پاکی دا اللہ دا پارا اما یشرکون دا غسن چی دا خلق وسرکم شرک کئی هو اللہ الخالق البارئ اغا اللہ دے اغا پیدا کون کے دے اغا وجود ور کون کے دے اغا دا نش نشت کون کے دے البارئ بچ کون کے دے مخلوقات لرا بچ کون کے دے دا عیبننا البارئ یا مختلف شکلنا ور کون کے دے شکلنا چی گورے نو دا ہر چا شکل جدا جدا دے زگہ بگی ار یو سڑے سڑے پیجنی دا پلان کے دے دا پلان کے چٹول یو شانوے نو بیا بگی پتہ نہ لگے دا چی دا پلان کے بگی کمی دے پلان کے کمی دے پلان کے کمی ہو دے پتہ بیا نہ لگے دا بیا اللہ ہر یو تن جدا کر لے بازی کلا کلا داسی یو بل سر لگڑے نزدی نا سوچی نزدی کلا کلا دو بچی یو زی پیداشی داغی شکلونا یو بل تزیاد نزدی ناغی کی بیا پتر بل سڑے پکی نشی معلوم ہو لے مور پلاری معلومی کم چی نزدی خلق دی آغا معلومی لیکن چی لری خلق دی آغا نپیجنی داو کا آغاو البارئ نا اللہ شکلونا مختلف شکلونا ورکون کے دے المصور صورتونا جوڑا ان کے دے سمرا خکل صورتی جوڑ کر لے انسان پا خکل سانچہ کے جوڑ کر لے فی احسن تقویم لہو الاسماء الحسنہ دا اللہ دا پارا صفتونا دی دیر خیستہ بہتر صفتونا خیستہ صفتونا نمون دی اسماء الحسنہ یسبح لہو ما فی السماوات والارض تسبیح بیانی دا اللہ دا پارا سچ پا اسمان نو کی دے پس مگا کی دی اللہ پاک دے دا ہر عیبنا پاک دے دا ہر قسم شریکنا یسبح لہو تسبیح بیانی دا اللہ دا پارا ما فی السماوات والارض آغا سو کے بیانی آغا انسانان دی کا پیریان دی او کا ملائک دی سوک پا اسمان نو کی دی جو سوک پس مگا کی دی نو پا اسمانونو والا ہم دا اللہ تسبیح بیانی زمکی والے ہم بیانی ما اتا تا ترغیب دے چی ما اتای ہم بیان کو اگر نور سیدونا گٹے لٹے غرونا جمادات نباتات حیوانات اگر بیانی نو ما اتالم پکار دی ما اتایم بیان کو یسبح لہو ما فی السماوات والارض نو تسبیح بیانی دا اللہ دا پارا پاکی بیانی دا اللہ دا پارا آغا سچ آسمان نو کی دیا چی بزمگا کی دی وہو العزیز الحکیم اللہ دے غالب حکمت والا سورت ختم شو سورت کے جنتیانو دا جہنمیانو دا مومنانو صفتوں نے ذکر کرا سورت کے خاص واقع ذکر کرا دا بنو نذیرو دا جلاوطنی تخویب بحب الدنیا او د دنیا سره مینا مکه دنیا ګوره او تخفیف دنیوی په واقعه د هغې ذکر کړو یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله اے مومنانو د الله نه ویریږئ ولتنظر نفس ما قدمت لغد پکار دی چې او دی ګوري هر یو نفس آغا چی مخی لگلی دا سبا دا پارا واتقوا اللہ دا اللہ نو یریگی ان اللہ خبیر بما تعملون یقین اللہ خبردار دے پاس مانی تاسی کوئی ولا تکونو کالذین نسوا اللہ او مکی گئی تاسو دا خلق پشان چی ہیر کڑے دے اللہ لرا دا اللہ حکم ہیر کڑے دا اللہ توحید ہیر کڑے نو فانساہم انفسهم نو چی اللہ ہی ہیر کا نا اللہ دا دین دا دی زانو نم ہیر کڑا نو دی اس پا نورو کے سیزونا نورو سیزونو کے کامیابی لٹائی نور سیزنوں کے حسن و جمال لٹائی بل کے خائص لٹائی زان داغی پہ شانتی کئی نو اولئکم الفاسقون نو چی کل دغا خبر پکی راغ لیں نو دا کسان دی فاسقان دا دین نوتون کی خلق دی لا یستوی اصحاب النار و اصحاب الجنہ نشی برابر کے دے جہنمیان و جنتیان اصحاب الجنتی جنتیان چی دی ہم الفائزون دی کامیابی مندن کی لو انزلنا هذا القرآن کچر منگا نازل کروے دے قرآن کریم لرا علا جبن پیغربان لرا آئیتہو نو خام خالد ربوتا دے غر لرا خاشیان خطا کید ان کے متصدیان ٹوٹے ٹوٹے کید ان کے من خشیت اللہ دا اللہ دا یرینا
وتلک الامثال نضربها للناس او دا مثال ندی چې بیانوي موږ د پاره د خلکو لعلهم يتفکرون د پاره دی چې دا خلک د فکر نه کار واخلي. هو الله الذي لا اله الا هو الله هغه ذات ته چې نشته لایق دی با سوا دا غنه بل عالم الغیب والشهاده په دې په غیب باندې په کار باندې هو الرحمن الرحیم هغه ذات رحم کوونکی دی عام مهربانی والده او خاص مهربانی والده هو الله الذي لا اله الا هو الله هغه ذات ته چې نشته لایق دی با سوا دا غنه بل الملک بادشاہ دی المالک واقدار دی القدوس پاک دے د هر عیب نه السلام سلامتی اور کون کے دے المؤمن امن ور کون کے دے المہیمن حفاظت کون کے دے نگہبان دے العزیز غالب دے الجبار زور ور دے المتکبر لوی شان والدے لوی والدے سبحان اللہ پاکی دا اللہ دا پارا ما یشرکون دا غسنج داخل وسر کم شریکان جوڑی هو الله الخالق البارئ المصور اللہ غزات تے چا پیدا کون کے دے وجود ور کون کے دے البارئ بچ کون کے دے د فسادونو نا بچ کون کے دے دو تکلیفونو نا یا البارئ مختلف شکلونو ور کون کے دے المصور صورتنا جوڑون کے دے له الاسماء الحسنى دا اللہ دا پار نمونه دی خیستا خیستا صفتون دی ډیر بہتر بہتر یسبح له ما فی السماوات والارض تسبیح بیانی دا اللہ دا پارا سچ آسمانو کی دیا چی بزمگہ کی دی وهو العزیز الحکیم اللہ دا غالب حکمت والا. اللہ رب عزت مولا قرآن و سنت باندې عمل کول توفیق راکی واخر دعوانا الحمدللہ اللهم قنا عذابك يوم التوسل ربنا ظلمنا انفسنا ولا نغفر لنا